راځو جاوا سکریپ شروع کوو. نن زموږ سره د جاوا سکریپ دویم ورځ ده. نن په دې موضوعاتو باندې خبرې کوو چې جاوا سکریپ کوډ موږ چیرته لیکلی شو، کوم ځای کې باید د جاوا سکریپ کوډ ولیکو، ویئر ټو رایټ کوډ، او بل دا چې په جاوا سکریپ کې موږ د ایچ ټی ایم ایل کوډونه استفاده کوای شو که نه، که استفاده کوای شو څنګه، هاو ټو د ایچ ټی ایم ایل ټګ ان جاوا سکریپ څنګه کولای شو د ایچ ٹی ایم ایل ٹگونه چې تم په جاوا سکریپ کې ایڈ کو اول ایڈ کی گی کنه ایڈ کی گی کچر تا ایڈ کی گی نو سنگا او سافٹ ویئر ریکوائرمنٹس شه دی کوم کوم سافٹ ویئر نو ضرورت دی د جاوا سکریپ د پاره. نو اول راځو خبره کو په دې باندې چې دا کوډ مون کوم ځای کې انسرټ کولای شو. دلته وای 3 پلیس ٹو پټ جاوا سکریپ کوډ. د جاوا سکریپ کوډ چې د مونږ په درې طریقو سره کولای شو چې انسرټ کو. اول طریقہ اول کیا استا بٹوین باڈی ٹیگ اف ایچ ٹی ایم ایل، باڈی ٹیگ اف وا دیگا کیا استا بٹوین دا ہیڈ ٹیگ اف ایچ ٹی ایم ایل وا سیو می کیا استا ان ڈاٹ جی ایس فائل ایکسٹرنل جاوا سکرپٹ. پدری طریقو سر من کولا شو ہے چی دی جاوا سکرپٹ کوڈ چی دا اغا ایٹ کو اول بٹوین دا باڈی ٹیگ دی باڈی ٹیگ مابین کی وا دومی کیا استا بٹوین دا ہیڈ ٹیگ اف ایچ ٹی ایم ایل و مابین ٹگ ہیڈ ممتانیم کی کوڈ جاوا سکرپٹ رائٹ کنیم و سیومی کی آستا یک فائل باید ایکسٹرنل جو شم اس لیے مو شما کی سی سیس خواندیم با سی سیس ہم مون پدری طریقو سر کوڈ ایڈ کو کنا چی یوز مون سر ان لائن انٹرنل ایکسٹرنل و دا جاوا سکرپٹ ہم سی طریقہ کے دا باڈی آس دا ہیڈ آس و دا یک فائل ایکسٹرنل آس کہ فائل ایکسٹرنل نام ہر چیزی کی باشا اما ایکسٹینشن یعنی او فائل کی سیومی کنیم باید با ڈاٹ جی ایس سیو کنیم مثل کہ ما html فائل html کی فائل کی سیو میں کریں ڈاٹ html css کی بود ڈاٹ css پہلا ہے جاوا سکرپٹ کیا سر ڈاٹ جی ایس اول دا چی بٹوین دا باڈی ٹگ اپ html چ دے دل دیکھو گراما کد html کوڈ دے ہو بہو گراما کد html کوڈ دے صرف باڈی کیوں کر پو باڈی کی من سکرپٹ ٹگ اوپن کا سکرپٹ گم پھر تک کلوز کو من چا کوڈ لکھو اگر کوڈ من گدی دی سکرپٹ مینس کی لکھو بٹوین ٹگ اپ باڈی یعنی باڈی آستا و داخلی باڈی ما سکرپٹ ٹگ را اوپن کر دیم پس سکرپٹ ٹگ را کلوز کر دیم مداخلی ٹگ سکرپٹ را ما کوڈ جاوا سکرپٹ را نوشتا می کنے یہ طریقہ ہے یاد و یا ای رقم ہمیشہ کیا اب دی قسمت اول کوڈ جاوا سکرپٹ ما دا بس پین انی ایچ 1 چی استا ایچ 1 کیا استا ای ہیڈنگ اس و ای کوڈ ایچ ٹی ایم ایل اس یعنی ما دی اول کوڈ جاوا سکرپٹ را ایڈ کر دیم دا باڈی اول کوڈ دا جاوا سکرپٹ ما گیٹ کو بیا ایچ ٹی ایم ایل دس ان تاسو کول ہے چا اول کوڈ دی اغه ایچ ٹی ایم ایل راوړی بیا جاوا سکرپٹ راوړی په دې طریقې سره هم تاسو کولای شئ. خو یو خبره دی بیا یاد وی ورډ کوم موست ډیولپران یعنی دی وی ډیولپران چې دی ټول دوی څه کار کوي دا جاوا سکرپٹ کوډ چې دی دا په باډی نه دی یعنی دی باډی ټک په اخر کې اچي تب ډیر ویب سایټ لیدلی وی یا تاسو ما په ایچ ٹی ایم ایل کې سیس کې چې هم کار کوو باز ویب سایټ مو مخ کې جوړ کړی تاسو خو دل چې جاوا سکرپٹ کوډ مونږ نه ویل جاوا سکرپٹ کوډ مونږ چې ایډ ک تاسو خو دل چې هغه جاوا سکرپٹ کوډ مو مدل ته کې لاندې د باډي په اخر کې اچول هغه ولي دا ځکه چې د جاوا سکرپٹ دا کوډ چې دا لیک هیوی دی دروند دی نو دی وجینه مونږ دا چې د اول یعنی دا مونږ ته اخر کې اچو اول مونږ د ایچ ٹی ایم ایل کوډ راوړو کله مونږ اخر اول کې واچو دي کوډ چې دا لیک دروند دی هغه چې لوټ کیږي نو اول زمونږ بیا جاوا سکرپٹ کوډ لوټ کیږي نو دی وجنه مونږ د جاوا سکرپټ کوډ اخر کې اچو چې جاوا سکرپټ کوډ هیوی دی نو دی وجنه اول زمونږ سره د ایچ ٹی ایم ایل سی اس اس کوډونه رن شي بیا غنه بعد جاوا سکرپټ راشي نو دی وجنه د دنیا کې څومره ډیولپرن چي دی ابو ټول کوشش کوي یا کوشش نه بلکې ها ټول چي دی دوی د جاوا سکرپټ کوډ چي دی دل د کې اخر کې اچي نو دغه فائدہ ممدا ده چې بعضی دا انٹرویو کې مثلا یا بل چیر تاسو د نتا پوس دا پښتنه حتمان کوي شي چې ولی دا خلک چي دی یا ډیولپران دغه دی جاوا سکرپټ کوډ چي دی دا په اخر کې اچي د باڈی په اخر کې دلته کې اچي به ولی ولی په هډ کې نه اچي یا د جاوا سکرپټ دی استعمال کوډ نمبر ولی جاوا سکرپټ کوډ نه اچي هغه ریزن امدا ده چې د دې کوډ لګ دروند دی هیوی دی نو دیو جن په اخر کې اچي چې اول د استعمال کوډونه لوټ شي بیا دا شي کدا اوس هیوی دی اول چې دا رن کیږي نو زمو هغه پیچ دی هغه بیا ډیر زیات دغه کوي نو دیو جن اول دی مونږ دی استعمال کوډونه غلطه براچو بیا نه بدلان دی جاوا سکرپټ او بل موبیلی سی دویم سی دا بیٹوین دا ہیڈ آف ہیڈ ٹگ آف ایچ ٹی ایم ایل ما بین ایٹا کی ہیڈ کے آستا دی ہم ایٹ کدا میدن مثلا مثل سیسیس واری کی ٹگ سٹائل را اوپن میں کدیم پاس کلوز دی جا ہم ٹگ سکرپٹ اوپن میں شا و پاس ٹگ سکرپٹ را کی کلوز کدیم و داخلی اینی ٹگ ہا سکرپٹ کے آستا دینی قسمت چی نوشتا میں شا کوڈای جاوا سکرپٹ نوشتا میں شا و دی باڈی دی جا ہم کوڈای ایچ ٹی ایم ایل
و د طریقې سیوم کې استا باید یک فایل دویمی باید جوړ شوه بډاټ او فایل نیم هر چیزی کې باشه فرق نه میکنه اما اکستنشن کې استا باید ډاٹ جی اس باشه این رقم یک فایل باید دیگه جوړ شوه جاوا اسکریپت و د نام هر چیزی کې باشه این بجای نیو هر چیزی که باشه فرق نمیکنه مثل HTML و CSS واری هست که HTML هم هر فایل به هر نام که جور میکردین جور کردن میتوانستین و CSS هم هم رقم اما اکستنشن HTML که بود .html بود و CSS که از .css و ده پایلای جاوا اسکریپت که هست .js دا باید .js بندی سیوشی بل دلتا کی دای گورا بیا وتا سو کلچ پر ڈاٹ جی اس باندې ریسیو ک دلتا ہم گورا دے ہیڈ ٹک کے دلتا سکرپٹ بل کی سکرپٹ کو پن کبیر تا کلوز کا لکہ سنگ چ من ال تک ایکسٹرنل یو بل فائل کے من دس سی سی اس کوڈ کو اگر کوڈ بو من چ دلتا کی لنک او نو من بل لنک لک لنک کا ریل سٹائل شیٹ او بل تک ایچ ریف یعنی دا ایچ ریف کے من دا فائل لوکیشن لک چ دد دا لنک من سرا دد ایچ ٹی ایم ایل دی فائل سرا ولی لنک کی دسته دا پر ریلیشنشپ دا اگر ریل ریلیشنشپ که مونږ ورته لیکي سټایل شیټ یعنی دا څنګه سره سټایل پیج دا نو دل دا هم چې تاسو وای اگر لنک دا پیج وای ز اس ار سی ته سورس ته ویل کیږي ایمیجز ویډیو اډیو دا اوس پر چې مونږ راوړل په ایچ ٹی ایم ایل سی اس اس کې مونږ کار کړل هغه چې مونږ راوړل ال ته اس ار سی اټریبیوټ مونږ لو اس ار سی چې دا ل سورس نه خپل شوی من بل امو فایل کې تو ایچ ٹی ایم ایل فایل جاوا اسکریپت کې جوړ کړیو د کجا استا باید این قسمت امو ایڈریس یا فائل نیم کیا دے باید چی شوا انزرٹ شوا دل تا ہم گورا دے ٹگ ہیڈ کی مونگ دا کوڈ لکھا لے دے نو ٹگ ہیڈ کی کلی کی ٹگ باڈی کی لکی کوڈ دے اشتیمیل نبرا لکی فائل نوشتا میں کنی بولا فار نمی کر اما خوبی آستا کہ دے ٹگ ہیڈ دا فائل باید چی شوا نوشتا شوا و سافٹویر ریکوائرمنٹ چی آستا سافٹویر ریکوائرمنٹ کیا آستا اشتیمیل ایڈیٹر و ویب بروزر آستا HTML editor پدی مطلب یعنی پہ HTML کی چکم editor ستاسو use کبال HTML سے اس کے عمق editor دے جہاں ہم استفادہ کدا میدانی وی بروزر HTML editor چی اس تامو editor مثلا دو کوڈ جاوا اسکرپٹ نہ اشتا میں کنے وہ result اس میں بین ان output کی output چی اس تا یا بروزر بائی داشتا بائیس مثلا کوڈ آئے یعنی کوڈ کی نوشتا میں کنے و یا editor پر جاوا کی اس تا editor پر جاوا اسکرپٹ اول چی اس تا notepad اس تا notepad plus plus اس VS Code as Sublime as Item as موشمو دا چی ہم دا جاوا پا منگا پا HTML CSS کی ہم VS Code استفادہ کرو اس ہم زا VS Code یوز کرو اگر شما Notepad یوز میکنین Notepad++ Sublime Item ہر یا کی استفادہ میکنین استفادہ کدا میتنین ہر یا تاسو یوز کروائی شی زا چی استفادہ کم VS Code یوز کرو ویب بروزر دی جاوا کریپ دا پارا ویب بروزر چیه دی گوگل کروم دے گوگل کروم چھ دے ما مخ کے ہم گوگل کروم استفادہ کرو یعنی ما پ ایچ ٹی ایم ایل سی ایس ایس کے ہم گوگل کروم یوز کرو وہ ہم سے گوگل کروم یوز کرو تاس چہار یو یوز کرو میزیلا فائر فاکس یوز کرو انٹرنیٹ ایکسپلورر سفاری او یا ہم ایم ایس مینز مائیکروسافٹ ایج نور ہم بوزران دیر زیاد دی اما دا ڈیفالٹ مخ کی زمون سر ڈیفالٹ چراتا انٹرنیٹ ایکسپلورر بو ونڈوز ان کی ڈیفالٹ رات اما وہ زمون سر ایج بھی یعنی دا اس دمرا نشت تے کہ ہم تاسو یوز کرو انٹرنیٹ کشتا ڈاؤن لوڈ کرو لشی کہ تاسو سن بازی کسان ویچ مثلا یک برو یو بروزر فخی کی کاغذ سمرا ہم ایکسپائر شی بیا ہم یوز کرو دا زما زما فیورٹ دے وا دا ایڈیٹرا کیا استا نوٹ پیڈ ان نوٹ پیڈ کیا استا ڈیفالٹ دا ہر ونڈوز می باشا وا نوٹ پیڈ پلس پلس ہم دیاگان ونڈوزا می باشا می آیا خو ای بود علی میایم د ډیسکټاپ د ډیسکټاپ دی جای فولډر جوړ میکنیم په فولډر هر نام کې شوما مرش نوښتا میکنیم ما دې جې نوښتا کړیم جی اس فایل فایل جاوا اسکریپت واستا جی اس ډ چور نوښتا کړیم علی دې فولډر رائټ کلیک وا اوپن ود وی اس کوډ یره د وی اس کوډ اوپن میکنیم ان دا ویس کوڈ اوپن کریں مینی ویلکم سکرین او میں آیا ایرا کلوز کنین ایرم کلوز کے دیم ایرا ہم کلوز و انی دل تصدی کتی تاسو پا دیو بانی کلکو کئی گورا کپا دی بانی کلکو کی تاسو ریو نیو فائل جوڑی گیا پا دی بانی نیو فولڈر ما دی کلک میں کنیم دی جا نام انڈیکس ڈاٹ ایچ ٹی میل و ایرا مینیمائز میں کنیم اگر ای فولڈر را اوپن کنیم میں نے دینی قسمات یک فائل جوڑ شدہ بنا میں انڈیکس انی انڈیکس آستا و شکلی بروزر ہم گرفتا د دې په خاطر باندې بروزر شکل اخستې چې ډیفالت ما ورتا بروزر د کروم چې د دې هغه سیټ کړي تاسو سره چې هر بروزر تاسو ډیفالت سیټ کړي وي د مغه شکل اخلي و اني کیا څنګه ما د کلیک کني مثلا د جنشتہ مې کني نیو
در آلی یک فولدر کریئیٹ میشن اگر مایرا میری مائس کن میں ایک فولدر کریئیٹ شد بنا مین دیو یعنی کی استا فولدر فائل کریئیٹ میکنا وہی ہم فولدر وہی ریفریش میکنا خالی ما میں نئی قسمت وہی فولدر رکار نہ داریم اگر یہ ڈیلیٹ میکنین رائٹ کلک کنین و ایر ان ڈیلیٹ یعنی را سکرول وہی رحم ڈیلیٹ و این ڈیلیٹ شو خو دئی قسمت ندایا نوشتا کنین انٹر پریس کنین کوڈ ایچ ٹی ایم ایل کی استا ہی نوشتا میشن دا کوڈ نمبر ٹول تاسو ته ایچ ٹی ایم ایل کې ویلی دي دا څه شی دي ولې لیکو څه دپاره دا ټول خبرې مې کړي بهرحال اول ما مې هم د نن قسمت کوډ جاوا سکرپټ نوښتا مې کړم دا اول دی ایچ 1 یا هډینګ مې ګری مثلا ما نوښتا کړم کابل سنټر دی چې کابل سنټر نوښتا کړم زه اوس غواړم د دې ایچ ٹی ایم ایل کوډ نه بارا دلته یو پیراګراف هم راوړم پی یک پیراګراف و دې جم لورام 10 نوښتا کړم دا یو پیراګراف مې پرس کراوړم وز دلته ز دی جاوا سکرپټ کوډ لیکم دلته مولیکل سکرپټ سکرپټ ټګ می اوپن ک بیرته سکرپټ ټګ چې دا کلوز او بیرته باید کلوز هم شي دلته اوپن شول دا بیرته کلوز وز دلته چې مون کوډ لیکو په دې کې مون نه پیراګراف دا شین نه لیکو صحیح ده دلته د سینه چې ته اوس پیراګراف ته پیراګراف دې کې پیراګراف نه پیژنې ګور کته د سمره ته پیراګراف لیکي پیراګراف دا شین نه پیژنې ګور ایرر درکې ودا څه شاید دا نه پیژنې ځکه دا د سیستم د جاوا سکرپټ ده و در جاوا سکرپٹ کیا استا کوڈی یعنی جاوا سکرپٹ کی نوشتا میں کریں ڈاکومنٹ نوشتا میں شا ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ ڈاکومنٹ چیا استا ڈاکومنٹ سے شاید ہے گورا دل تما ڈبل کوڈ اس طرح سے جتا سو ورڈ استا سو ویب سائٹ بن ڈسپلے سے شو شی اگر پتہ ڈبل کوڈ کی طریقے ڈاکومنٹ سے تو لے کی دغ پیج سے گورا دا یوزر گو لائیو پدی باندې کلک کوم دا ما تاسو ته معلومه ده چې ما لائیو سرور انسٹال کړی کده زرا شم دلته کوئی ډاټول زما سره اغه ایکسټنشنونه دي چې دلته زما سره شته دي دا ایکسټنشن څنګه ډاونلوډ کیږي ما تاسو ته ویلو زه لائیو سرور لرم پدی لائیو سرور باندې کلک کوم دلته تاسو کې چیرته تاسو سره نوی دلته لائیو سرور دا سپلنګ ولي کوي دلته تاسو سره انسٹال راشي او دا به تاسو انسٹال کوي کچېری تاسو نه انسٹال وای نو زه تاسو ته په پلاش کې در کم ګورم دا ټول ایکسټنشنونه کبل چاہتا ہم مثلا تاسو ورکوی انٹرنیٹ کارنا کوي چې دفتر کې چې تا کار کوي او مثلا پی سی دیا لفٹا مو چې کمپیوټر لګ کې هم کار کوم غم د سکو ما الریډی انسٹال کړی زه اوس هغه هر یو پی سی ته هر یو کمپیوټر ته انٹرنیٹ نشم ورکوي نو زه څه کار کوم د پی سی ته راځم او دلته زه راځم سی ڈرایو ته راځم په سی ڈرایو کې زه راځم یوزر ته یوزر کې یوزر نوم ته راشي د یوزر نوم چې هر څه ده مثلا زما نوم چې د حکمت الله سراج دامه او پانک دلته وته وی اس کوډ پیدا کی ګور ډاٹ وی اس کوډ وایني وی اس کوډ دی ډبل کلک ایره کې وفان کې دین ان د نیکسمات ایکسټنشن آستا د ایکسټنشن ډبل کلک ان ایکسټنشن آستا ایره مکمل کاپی کو یا ان فولڈر را مکمل کاپ کی ان فولڈر را کاپی کو وا پاس چی رقم کی آمد میں د پاس د ان قسمت بیا ایره د اول وایت از کمپیوٹر کاپی کو نید د د فلش بایت اندخته شوه و دس پی سی را اوپن کو باز یوزر و د یوزر کی است نام یوزر هر چیز کی باشه یوزر را اوپن کو او وی اس کوڈ کی د هر یوزر تو انسٹال کی دیورا was that dot vs code and the extension as with the paste ya yeah, extension mak kim vi folder am age ki yo extension prut vi da ma tool install kidi download kidi midi no ma sar dumra der ziyad di da gor ta ki zam sar sta da tool di no tas yo bal cha ta ham da extension una work wala shi no pade tarqi sar tas da kafi wa khli tool ta tas akhsta shi بہرحال زوس رازم دلته می داو لیکل زما خبري هدف داو کزه دلته کې اوس تاسو رائټ کلیکو کوي دلته رائټ کلیکو کوي ورته زموږ سر اوپن وذ لائیو سرور راځي کچیر ته تاسو رنه وی بیا لاړ شي چې تم چې فایل سیو کړي ډبل کلیک پیو کوي اوپن کوي اوس الریډی ما سر لائیو سرور دی ګوره لائیو سرور ته زموږ سر دا را خالی کوډ ایچ ٹی ایم ایل استا خو ما دنه قسمت مې مو کوډ جاوا سکرپټ نوښتا مې کنیم و اني ډاکومنټ کیا است ډاکومنټ چیرې مېګا اني پیج کیا است اني ایر ډاکومنټ مېګا دا ڈی ٹول سفیدا ڈاکومنٹ ویلے کی دی سفیدا ڈاکومنٹ وای دا زمون سر ڈاکومنٹ دای او دل تمون لکھلی دی ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ پدی مطلب یعنی ڈاکومنٹ خودی سفیدا ویلے کی او رائٹ دے توئی چت پد غ سپا بان سغواڑی چ رائٹ کی اس لکھل واڑی نو اگے تے ویلے کی ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ دی مطلب دار ہے نو دل ذرا زم دے طریقہ ما جی ایس کوڈ جی ایس مینز جاوا سکرپٹ کوڈ 1 جاوا سکرپٹ کوڈ 1 میں لکھ پیج میں کنٹرول اس زرد راش ہم گور زما سر دے کی ولی کلا شو جی ایس کوڈ 1 دا زما سر دا کوڈ راگ دا دا جاوا سکرپٹ کوڈ دے دا تا دل تا ہم لکھ کلا شی کہ تا سو واڑے مطلب دا دی اگ کوڈ نہ لان دی کی گور ما دے دی دے کی زلی کما جی ایس کوڈ دل دے کی زلی کما ڈبل کوڈ کی مدل تا دے اگ کی مواخ سٹارٹ اف دا باڈی یا سٹارٹ باڈی یعنی باڈی پر سٹارٹ کے
स्टार्ट बॉडी एनिमल द स्टार्ट बॉडी वली केदा पद्दी मतलब यानी दा जावा स्क्रिप्ट दा कोड च दे दा बॉडी पर स्टार्ट की मालिक करे गुरु तमा दा बॉडी पर स्टार्ट की वली यानी दा बॉडी स्टार्ट से हम दिल तमा वली को जूस वाणम च दिल त एंड की हम वली कम दीज की चि ज्यादातर वक्त मुंग कम प्रोजेक्ट किम कार को या जावा स्क्रिप्ट कोड च मुंग इस्तेफादा कऊ जब दा कोड दीज की लिखम औदा में दर्तवे ली चिपवाले जक चि दिल तक जावा स्क्रिप्ट कोड च दे हैवी दे नो अवल जमुंग सर बाइट कोड एचटीएमएल सीएसएस बाइट रंशिया गिन बाद बेद तक जमु तर चिर तराशी दिल दबाए ब्याराशी जावा स्क्रिप्ट दिल दबता स्क्रिप्ट तक ओपन कई स्क्रिप्ट तक बबेर तक क्लोज कई हम खबर तक चिर तास पर डॉक्यूमेंट मान सवाड़ी च राइट कई न दबता सुले कई डॉक्यूमेंट डॉट राइट वदे डबल कोड हर चीज की नमिष्टा में कनी वेबसाइट च हमेशा डिस्प्ले में शा शो में शा वदे किस्मत मान नमिष्टा में कनी जीएस कोड जीएस कोड वदे दे डबल कोड दे जन सॉरी परंतीस कोसा वदे जन नमिष्टा करीम एंड ऑफ द बॉडी बॉडी सही था ये रकम एंड बॉडी नमिष्टा करीम यानी द बॉडी आखिर वदे किस्मत नमिष्टा करीम ई कोड जावास्क्रिप्ट शुद ई जे कोड जावास्क्रिप्ट पास वही कोड एचटीएमएल वही हम कोड एचटीएमएल आस ई बूट द टैग बॉडी अगर द टैग हेड नमिष्टा में कुनी द टैग हेड हम अमूरा पास مثلاً ما دی پاراگراف کیا دی سٹائل اپلائی می کریم ما شما به نام سٹائل یا ٹیگ دی اچٹیمل سوری دی سی اس اس ما شما خوانده بودیم اگر کوڈ سی اس اس یعنی دی قسمت مثلا به پاراگراف یا سٹائل اپلائی می کنین باید ٹیگ سٹائل اوپن شوا ٹیگ سٹائل باید پاس کلوز شوا و دی قسمت نوشتا می کنین پی و به پی دی نوشتا می کنیم کلر علی کار چی باش مثلا کلر ش ریڈ باش پیج کنٹرول اس می کنین دی قسمت می نه کلر ش ریڈ شو ای چی هستا ای کوڈ سی اس اس वो कोड जावास्क्रिप्ट हम अमूर रकम आस्ता कोड जावास्क्रिप्ट हम द टैग हेड में आए मदर टैग हेड दे जन अवस्था में कनेम टैग स्क्रिप्ट रे ओपन कदिम टैग स्क्रिप्ट रे पास क्लोज में कने टैग स्क्रिप्ट में बेर तक बंद का सही था कना सवाल पूछता ना होना चाहता उस दिल तजर आजम दिल लिखम डॉक्यूमेंट डॉट राइट दिल द मेल का डॉक्यूमेंट डॉट राइट और दिल तक इज कि डबल कोड दिल तज लिखम से जीएस कोड द जावास्क्रिप्ट कोड दे जम सरा और द जावास्क्रिप्ट कोड चे तब कम से कम लिख दामे प हेड टैग की वली का द हेड की में वली का बस प हेड टैग बस वाखमजा हेड टैग के मिला कोड से पेज में कंट्रोल एस को दिल तरागलम गोर अवल जम सर जावास्क्रिप्ट कोड द हेड पर टैग के निकल जावे कत वाड़ी चिद्दा गलत द ब्रेक राश ब्रेक गोर दाद दिल तक ब्रेक वाखली क ब्रेक वाड़ यो ब्रेक हम दिसिम कवाई गोर कसर आशम दिलता जिद दिल तम बिहार लिखे शम गोर दिल तम अवली कल बिहार पेज में कंट्रोल एस के बे हम जम सर लान दे राजी अमा दा कोड मा से कोड लिख मा दिस्टी मेल कोड लिख वो जरी सॉरी यस दिस्टी मेल कोड मा दल तबाचो अमा दिस्टी मेल कोड से जावास्क्रिप्ट की संग इस्तेफादा कमा चिदा दि लान दे राशी दे तरुस तराजू हां मंग दो खबरें उकड़ी दो तरीको सर हम वेल त्रि तरीको सर मंग कवल जावास्क्रिप्ट कोड एट को यो तरीका खै बॉडी शवा चिद बॉडी पर स्टार्ट या दि बॉडी पर एंड के तासु कोड लिखई यो तरीका हेड शवा यो तरीका ड्रीम तरीका पाते द चागज मंग सरा कुमदा आगज मंग सरा एक्सटर्नल चिद तासु बिरूनी यो बल पेज जोड़ गई मसलन जदि गुजो वाड़म गोरकास्ट अवल स्टाइल तराजू जदि एच1 ते यो बैकग्राउंड कलर रकम एच1 चिद तासु बैकग्राउंड कलर वरकवई नु स्टाइल मंग तासु वेल चिद स्टाइल पनुम बांधे मायो फाइल वाखस्त औ दा फाइल बाय सिस सीधा बाय सीयूसी पर डॉट सिस बांधे उस के जदि ते स्टाइल अप्लाई को मसलन तसवर तो आयमा H1 तो से चलूका H1 तो यो बैकग्राउंड कलर और का बैकग्राउंड कलर दी छे भी बैकग्राउंड कलर दी ग्रीन भी उस के जो गोरम गोरा ता दत मासर ता ग्रीन कलर अखली नेख वली नखली लम दे लिंक कड़े कना नु तो एचटीएमएल फाइल तराजे औ दत तब वरतवा एच दा मात लिंक का नु छे वरते लिख लिंक दिल तो वरते वही ची लिंक का माता सशे लिंक का दागा एक्चुअली दागा लिंक दागा फाइल आता लिंक का कम दा स्टाइल डॉट सीसीएस पर वो दा वो ले लिंक कम दस दा फारा یعنی دا فایل د HTML فایل سره صرف لري رابطه چې د زورته م هغه ریلیشن شپ دوی لري ریلیشن شپ چې د سټایل شیټ دی سټایل شیټ دی یعنی د سټایل هغه پیج دی وګورم سره بیک گراوند کلر واخیست اوس د پرشانتی زب هغه جاوا سکریپ هم دی کته جاوا سکریپ کوډ لیکي دل د بترازي کور کزل ته ولي کما جاوا سکریپ اوس ماده د جاوا سکریپ کته جاوا سکریپ سپیلنګ ته غلط لیکي صحیح لیکي هر نمبر کې فرق نه کوي اما ڈاٹ ڈی ایس لکھل ضرورت دی ڈاٹ جی ایس بائی دو لکھے دل تکیو گوری ڈاٹ جی ایس دام را گئے یعنی دا زو گر دل تکی زمون سر دارا مارا گئے دا جاوا سکریپ شو دا زمون سر دی اشتے میل دے او دا ہم زمون سر دے سی سی سر آ گئے اس زدہ پیج دا لری کون گور دل تزو اس دی کوڈ لکھم اما دل تا وہ ضرورت نشتا تی تا سکریپ ٹک اوپن کے سکریپ ٹک بیر تا کلوز کے مونگا تا سو چی سی سی سوی لے ما زوارم دلتا دی H1 تا سٹائل ورکم نوچی H1 تا سٹائل ورکے دلتا ما ڈاریک H1 ولی کا H1 تا دا
کلر سیٹ کا دلته ما سٹائل ٹیک اوپن کو سٹائل ٹیک میں بیٹا کلوز کرنا لکه دلته چما پشتمیر کی دا کار کو سٹائل ٹیک میں اوپن کو سٹائل ٹیک میں بیٹا کلوز کا اما سیسس فائل کی ما ہونے لکل چ سٹائل ٹیک اوپن کا سٹائل ٹیک بیٹا کلوز کا زکہ دا سیسس فائل دی ضرورت نشتا او دلته جاوا سکرپٹ کے ہم تاجی جاوا سکرپٹ کوڈ لک دلته دی سکرپٹ ٹیک اوپن کا سٹرپٹ ٹیک دی بیٹا کلوز کی ڈیپمنس کی تا کوڈ لک نو اس دلته جاوا سکرپٹ کے ہم جکل تے بیرونی او بل فائل کی کار کوی ضرورت نشتا چ سکرپٹ ٹیک تو اوپن کے سکرپٹ ٹیک بیٹا کلوز کی ڈائریکٹ دلته راش ولی کا ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ بس ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ ولی کا ڈاکومنٹ اما سفی تے وی لکی کی او رائٹ مطلب دا چ پاک صفا باندې چیک ول غاڑما یو سے لکل کر غاڑما نو دل دراش تو تو ولی کا جی ایس کوڈ دے تاس من سر دی جاوا سکرپٹ کوڈ دے او دا جاوا سکرپٹ کوڈ ما چیر تے لکل ہے دا ما پ یو ایکسٹرنل فائل کیا خستے دے یو ایکسٹرنل فائل ما واخستو او دا من سر اغه کوڈ دے کز دل دراش ما سر دا ایکسٹرنل فائل کوڈ خود لکی کی نہ خود لکی کی ولی نہ خود لکی کی دا دا ما سے سس پشانت دے دا فائل نه پیجری دا پد ماری پیشی څنګه اوس ته هر چیرته لیکي که ته په هټ ټک لیکي راش دلتا سکرپټ ټک اوپن کا سکرپټ ټک بیٹا کلوز کا او داخل دلتا ایس آر سی ولیکا ایس آر سی مساوی کا دلتا ڈبل کوڈ داخل دی ڈبل کوڈ بای امو فائل جاوا سکرپٹ هر ځای کې آستا بای دین قسمت نامش یا د ایک ډرایو دی گاس یا د ای ډرایو آستا یا د ډیسک ټاپ هر ځای کې آستا بای دین قسمت امو ایڈریس برش نو دا شو بای ڈاٹ سلش نوشتا کو ڈاٹ سلش بہی مانا کدامی پولڈر دا کدام پولڈر دا انڈیکس ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل پولڈر کتو وای چھنا ددی پولڈر نہ باندھیو سے یو بل پولڈر دا اگے تلاٹ چھ اگر بیرون میں شیا زی پولڈر خو ای پولڈر تا کجا ہستا ای پولڈر کیا ہستا دا ڈیسکٹاپ ہستا مثلا انی رما پاس کلان میں کنیم این دی انی پولڈر اس اگر ازی پولڈر بیرون میشین بای چھنا وشتا کنین بارش ڈبل ڈاٹ سلش نوشتا کو اس پولڈر بیرون بنا پولڈر نہ بیرون ہوتے پر ڈیسکٹاپ پانی چ سوم رشاین دی ٹولی تا تلے سکڑ وے کم پولڈر دے کدام پولڈر استا مو فائل ما برشمی کم دئی جنے استا خما ام دس مثال می تاس دا کو چیر پولڈر نہ باندھی وزئی بیا ڈبل ڈاٹ ولی کئی تاس باندھی وتا لشی یا ہم تاس ورتو ولی کئی ڈیسکٹاپ سلیش ڈاٹ سلیش ڈیسکٹاپ تا سلیش ڈاش ڈاٹ ٹول ورتے لکی بہرحال دل ذرا سم ورتے بچی سی ڈی ڈیسکٹاپ تلاٹ شوا کاٹ اتے سارا ندل ذی سیمپلی کم ڈاٹ سلیش دل دیکھو گے ما سر جاوا سکرپٹ فائل راگن پتے پانی بکلک کے پیج کنٹرول ایس کا اس تاس رول گوری دل دیکھو گے زمون سر دا کوڈ راگ ہے جاوا سکرپٹ کوڈ دے ہیڈ پر ٹک کی دے جاوا سکرپٹ کوڈ زمون سر اپ ایکسٹرنل فائل ولی زمون سر اول دے ہیڈ راگ ہے زک اول دے ہیڈ راگ ہے چ دل تک تا پ ہیڈ کی دل تلی کرے دل تک دا ددا لیکل دی زنا گور دا لیکل می کنٹرول ایکس کر دل تا برم کنٹرول وی کر دل تا کنٹرول کو پیج می کنٹرول ایس کو وہ زما سر اول ایکسٹرنل فائل را ایکسٹرنل فائل چر بہو خاطر کہ دین قسمت تو اول فائل ایکسٹرنل ایکسٹرنل را ایڈ کری بہو خاطر اول کوڈ ایکسٹرنل آمدا قال امام فهم کہ دین قسمت ای کوڈ کیا استا ای کوڈ یعنی اردوش دیا کلاینا مدا میں فهم کہ لی انی کوڈ کیا استی بای دلائی نی بادی بیا ما پ سٹارٹ کتا است التا ویلی چ مون سنگ قبل شو دی ایچ ٹی ایم ایل کوڈ پ جاوا سکرپٹ کی یوز کو کدی ایچ ٹی ایم ایل کوڈ تو غواڑی جاوا سکرپٹ کی استفادہ کی دل تو گورا دل سی کی بتا سو دل تو ورتلی کی دل زور تو ایم بی آر واخل دل تا خو دا خبر دی باید یاد وی سی دی ایچ ٹی ایم ایل کوڈ کا جاوا سکرپٹ کی استفادہ کے باید پ ڈبل کوڈ کی ویلی سی داخل دی ڈبل کوڈ کی باید کوڈ HTML باید نوشتا شوا اگر بیرون از ڈبل کوٹ مثلا دین قسمت نوشتا میکنین بی آر باز بی آر را نوشنا سا ویا کی را راست صحیح ده دا باید بیر بند پاکو ما نو دا باید داخل دی دا ڈبل کوٹ کی ولی که داخل دی ڈبل کوٹ باید نوشتا شوا ولی بی آر نوشتا کدیم بی آر دین قسمت نوشتا کدیم دا ایجا نوشتا نا کدیم دین قسمت نوشتا کدیم ولی اینی پیچی میشا بریک میشا میام دین قسمت می بینیم این بریک شو اگر تو ایرا بولڈ میکن مثلا ما میگم کہ اینی پا اینی ہیڈ کیا ہستا اینی ہیڈ ای باید بولڈ شوا خو یہ کہ بولڈ شوا ایر رو بولڈ میں کریم یا کمی نزدیک میں کریم معلوم شوا این اینی رو ما بولڈ میں کریم ایر رو کہ بولڈ میں کریم چی رقمی بولڈ میں شا میں این دٹا گے ہیڈ اینی ٹا گے ہیڈ آستا اینی ٹا گے ہیڈ آس و دٹا گے ہیڈ اینی کوڈ آس ما اینی رو بولڈ میں کریم خو ایر رو کہ بولڈ میں کریم و اینی قوسا ہم قدش بولڈ شوا یا نہ شوا اگر می خوان کی هم بولد شوی هم باید گرفته شو خو ما می خوام کی این باید قدش بولد شوی بولد یعنی تازه دی شی دلتا بی ٹگ می اوپن کر اما دلته په ګوره بی ټیک ما څنګه چې ویلی کوم سر بیرته کلوز نشو دا باید په خپل کلوز شي ما سر ته نه کلوز کیږي ځکه ته په هیډ ټیک کې یا په باډي ټیک کې چې کار کې خپل نه کلوز کیږي دلته زر اعظم ګوردا به ته مین ولی زی خپل به بیرته کلوز کې کزل تراشم وګور دا زما سر بولډ شو کزل دا غوړم بولډ کما ایکسټرنل فایل مین د ایکسټرنل فایل مې و دې قسمت کو ارمان
سٹارٹک کی نوشتہ کریم پلوس خودش میشان دیجے بیلر نوشتہ کریم این خودش پاس پلوس شد اینی فائدہ یہ چی استا ایکسٹرنل فائل است اینی رما از ای رما سالیکٹ میکنیم وی را کنٹرول ایکس و داخل اینی تا کی بی کے استا کے بولڈ میکنہ دی انداختیم پیج را کنٹرول ایس کے دی میں نے قسمت این ایم بولڈ شد ما میگم ما برش میگم کی نی بایت چی شوا ای بایت ایٹالک شوا خو ای بایت ایٹالک شوا کی ایٹالک میکنین دینی قسمت بیا نوشتہ کو آئی ٹگ آئی را اوپن کو و ٹگ آئی پاس کلوز شد خودش کلوز میشا ایرا کنٹرول ایکس کو و دی کنٹرول وی کنٹرول ایس این ای چی شد ایٹالک شد ایرا می بین ایٹالک نہیں سی دی گیشا ایٹالک شد و من شما مارک خوانده بودیم د اچٹیمل مو شما یک ٹگ خوانده بودیم بنام مارک اگر ایرا مارک میکنین میم دین قسمت چیرا مارک میکنیم اینی ای د کجا استا د ٹگ ہیڈ استا ہو میم د ٹگ ہیڈ می ایم د ٹگ ہیڈ کیا استا د ٹگ ہیڈ اینی کوڈ کیا استا جی ایس کی نوشتا ای ٹگ ہیڈ استا نے د ٹگ ہیڈ اینی فائل کیا استا اینی رم می خایم کی بولڈ چوا ایرا کی بولڈ می سوری مارک چوا دے ج ایم اے آر کے مارک نوشتا کدیم نوشتا کدیم اما کلوز ٹگ نوشتا نش خپل نه لیکل کی تب مین ولی اغلی کی پیج می کنٹرول اس کو گور دازم سره ام دغه شان دل ته هم نه لیکل کی گور ک تاسو غواړي چې دا مارک شي گور تاسو تاسو ردا دي شیش مارک شي لاندې رازم دلتا دل ته زرا غلم دل ته زلیک مارک دل ته مارک ټک اوپن کو او گور خپل کلوز نشو ام دل ته زرا زم بیر ته مارک ټک بیر ته کلوز کو ما پیج می کنٹرول اس کو گور زما سره دا مارک نشو ولی مارک نشو پیج می کنٹرول اس دلتا مارک ٹگ میں اوپن کو مارک ٹگ بیر دا کلوز شو مارک ٹگ میں اوپن کو مارک ٹگ بیر دا کلوز شو وہی دا پائید یہ پائید چی شام خو چرا نامی شا کی سٹارٹ آستا سٹارٹ آف دا باڈی وہ اوچی آستا اینڈ دی جنشتا اینڈ آف دا باڈی آزی معلوم میشی کی پائین آستا ہے نا دینی قسمت آستا ہو صحیح ستی نہیں آستا اگر تمہیں خواہی کہ یہ نہیں ایک باید بگیرا خو یہ خوب بالا آستا یہ نہیں آستا ہو خود اینی قسمت نوشتا میں کنی مارک دلتا مارک کو لکا او مارک ٹک دلتا بیر تک کلوز کا نیجا سلاش مارک ایم اے آر کے مارک پر پاس کلوز کنٹرول ایس این ای مارک شد کبھاری چی ایٹالک دیم شی ایٹالک ہم کبھائی شی راش ہم دلتا کہ آئی ورطو لکھا ہے آئی ٹک اوپن کا آئی ٹک دلتا بیر تک کلوز کر دلتا ہے دلتا سلاش آئی بیر تو آچا پیج کنٹرول ایس کا تاثر دائی گورا ہم ایٹالک شو داو گو دادا ہم ایٹالک شو ہم تاثر یعنی HTML ٹول کوڈو نہ تاسو کولای شي پام دې طریقې سره یوز کړئ ها بیا موږ رسته نور ایڈوانس راځو په ایڈوانس طریقې سره آر یو په بایت موږ هر یو پام دې کې نه ولیک ته ډېر ګران شي نه لکه څنګه چې په HTML کې موږ ایٹالیک انډرلاین ګور کزو غواړم چې دا انډرلاین شي انډرلاین مو ویل انډرلاین راځو زه غواړم دا انډرلاین هم شي ګور دې تاسو انډرلاین هم سټو شي زه هم دا هیډ ټګ دې انډرلاین هم شي هیډ ټګ چې تا انډرلاین کوي هیډ ټګ چې دا ده زه وایم دغه قوسونه چې دي دا د وسره نه انډرلاین کیږي دا دې نه انډرلاین کیږي اواز دې تک ټک دې هیډ دې انډرلاین شي دل تر راشه دې چې ورته ولي کې یو او یو ټک بیر تک کلوز کو بیا موږ ایڈوانس وایو چې په ایڈوانس کې یعنی بیا موږ یعنی زما دې خبره هدف دا موږ تاسو چې ایمیل ویلې کنه ایمیل کې موږ دغه ټک ټک بی یو ایتالیک مار دا شان موږ ویلې دا ما بیر تاسو سیسس کې ویلې نه سیسس کې موږ چې ګورو کله چې موږ سیسس استفاده کوو په سیسس کې موږ څه کار کوو مثلا کته یو انډرلاین کې اوورلاین کې نو ته موږ سلیکل ال ته موږ ټیکس ډیکوریشن کې دا شان کول یعنی سیسس کوډ موږ کوو بیا روس ته موږ هم راځو روس ته بیا دا شان زموږ نه استفاده کوو لکه څنګه چې ایمیل کې بیا موږ بی آر مو نه استفاده کوو مارک مو نه یوز کوو بی نه یوز کوو ایتالیک انډرلاین دا شان موږ نه استفاده کوو ال ته بیا ډایرکټ موږ د سیسس کوډ کوو نو د قشان جاوا سکرپټ کې هم بیا روس ته موږ راځو ایڈوانس بیا زړه توایم چې باید څنګه مطلب دا کوډونه کاری او زدي کلی کوم دا خود سیسس گارڈ ورڈ خدا می تاسو صرف خودل چې تاسو کولای شي چې دی جاوا سکرپټ کې د نننه تاسو استعمال کوډم یوز کوي شي استفاده کوي شي نو دا زمون سره د دا څنګه وکولای شو د جاوا سکرپټ کې د نننه د استعمال کوډ یوز کو دلته یوازې نورم د دې نه د چیوازې زمون سره ډاکومېنټ ډاټ رائټ د ګور کدل ته زه کولې کوم الارټ نیو لیکو بیا مونږه انپوټ بیا دا بل ورسته بیا مونږ په دې خبرې کوو چې په سو طریقو سره مونږ کولای شو چې انپوټ مطلب اغه دلته کې دا ډاکومېنټ ډاټ رائټ دی یو الارټ د نور هم شته دي چې مونږ یو سر ډیسپلی کو مطلب یو سر پرنٹ کو صحیح ده دلته ګور ډبل کوډ کې زما دلته ولیکل ډبل کوډ کې زلیکم کابل سنټر ڈبل کوٹ کے ماں کابل سنٹر لکھا پیج میں کنٹرول ایس کا رازم دلتا گور ماتی نے ایو الرٹ باکس را گئی الرٹ باکس را گئی دا اوکی کا تا سٹو لکھا لی شوک رل کت دا کوٹ نہ دے گور کزرا شما دل دی فائل تا رازم او دا کوٹ نہ دے دا میں دیزے نا مکمل کنٹرول ایکس کا دا کوٹ باید پا ہیٹ کی ولی کرے پا باڈی کی ولی کرے شید باڈی پا اینڈ کی زرا غلم دی باڈی اینڈ تا آخر تا راغلم ہے صرف دا کوٹ میں دلتا کیوں گوری پا آخر کی ولی کر
معلومه گی دلته کی ګوري مادي ځکه اخیر کی لیکل دی د هیټ ټک په اخیر کې مې کنور نخ کاری دلته کی ګوري هیټ ټک دلته کی اند شوه دا بیٹا هیټ ټک دلته اند شو کنه او د هغه په اخیر کې ماده دلته دالی کړه پیج مې کنټرولرز کې زرا شم دلته وګورو ګوره زما سره مغه الټ راکول کیږي دا اوکی کې تاسو سره دا ټول کوډ خود راکېږي یعنی دلته کی یو الټ باکس تاسو ته راځي الټ باکس کې تاسو هر څه لیکل شي ورته الټ باکس تا نه د سینه د چپ تاسو په ایکسټرنل کیز کې وشه دلته تاسو یوز کوئ شه دلته راشه دي چې ورته وای ایز دلته یوز کوم دې کې نه نه دلته کې دې کې دلته ورته چې الټ او الټ دلته کې ما سره دی را کې او الټ باکس چې تاسو راضي دلته زور د ریکم پاس کما ورته دغه کوډ مې ولیکل دلته کې او دلته ما ولیکل پرس کې ما ولیکل چې کلیک اوکې یا ما ولیکل اوکې پیج کنٹرولرز کا دل تک کیوں کرتا سر اوکے را ہے اوکے باندې کلک کا وہ کرتا تو اس اوکے باندې کلک کرتا تھا شو شو اما بای تو بیا کابل سنٹر تے دری کرشے بای بار بیا کو اوکے باندې کلک کی چا نور کوڈم شو شی دا میں اوکے کو کرتا نور نم شو شی ہم دا شان ہار یو کی تلک کیش کس دا سے کافی کم کنٹرول سی دل تر اعظم پدی نور کلک کم گور پدی کیو کی میولی کے رازم دل تے میولی کر دل تا ہم گور کنٹرولائز دل تے چراشی سنگ چ اوکے کی تا تا مغ یو کوڈ کر شو دا کم کوڈ دے هټ ټک چې کوم کوډ دا غراغی کدا وکي کی دا الټ په کوم یو کیو سٹارټ اپ د باډي کیو کبدی باندې کلک نو ټول کوډ شو کیږي د هار یو ته تبیل بیره مرتلی کله شي خو دل شي ګورته زمون سره اوس یو دانا پدې کی کم دی یو دانا کم نه دی یو زمون سره د هټ شو د سٹارټ شو او یو دانا مون په هغه کیم لیکاله و دا زمون سره هټ شو دلته مون درې دانې اند کیم شتا مون درې دانې لیکلی یو زمون سره خدا دی دا سید ایکسٹرنل فائل مونږ اخر کې واچو صحیح صحیح شو دلته ما اخر تراړو ګور دلته بی آر نشته زه انده دې نوی لاین تراش چې دا بي خینه ښکاری چې دا ما کول کې بي خیل نن لرو نو تب څه کارو کې دلته بی آر مې پکار دې بی آر راشه دلته ته بی آر لیکای شي دې چې بی آر بی آر ته سینه دې تنا دلته دې کې شي دلته راشه ډاکومېنټ ډاکومېنټ ډاٹ رائټ واچو ډاکومېنټ ډاٹ رائټ چې دې لیک دلته ډاکومېنټ ډاٹ رائټ او دې دې پمېس کې دلته ته کوي شي ډبل کوټ و دلته چې ډبل کوډ دیولې کې دلته بیا ور واچې د سیم ته کوي شي تی په یو لاند کې ملي کړې شي دلته ملي کې شي او دلته بیلون یو بل ته ډاکومېنټ رائټ مخته شي دا وګوره کزه دا وکي دا مو کې کا دا مو کې کا صحیح ده دا مو کې کا دلته یو ځل دا پیج کلوز کا دا چې کلوز کې دا ریفرش کا دا بیا راشه دا بیا اوپن کا دا الټ باکس دا مو کې کا بل سنټر نام اوکې د ګورزم سره دا وګورې بل لاین لاندې بل تر هغه دي دا تاسو سټایل ورک کوي شي دا الټ چې دی ډیر زیات شول دا الټ ز کلوز کوم ګور دلته کې دا الټ چې دی دلته زرا اعظم دلته کې دا الټ دلته انډیکس او دا الټ نو ما ټول پاک دین دینم پاک کوم دلته مونږ نه پکا نوٹ بوک سره چیرته دی یو زم سره دلته کې بارمو دنه من پاکړه دا یو دنه پوره د کنټرولایز زموږ سره دا یو پوره د بده کلیک کړه کوټه ستر راځي اوس وګوره اما خبره ده کتا څو نور هم کوم اچټیمل نور بیا تاسو د سرکار کوي اچټیمل کوم کوډونه چي دي هغه تاسو کولای شئ دلته کې تاسو سره ایډ کړئ دلته کې زه پیج ریفرش کوم ګور زما سره هغه هیټ ټک کوډ بای ګولی کولای شئ هیټ ټک چې ده دا په هر حالت کې دا ډیسپلی کیږي کدل تاسو لاندې ګور کوم تاسو کافی کما کنټرول سی او دلته لاندې ما کنټرول وی کو او دلته کیو ګورې کدل ته زه یو الټ ور کوم ګور دلته ما یو الټ ولیکو الټ الرٹ او دلته کې مساوي ډبل کوټ دلته کې زه ډبل کوټ کې ضرورت لري کما اي بي سي کنټرولرز کا ګور دلته مونږ سره اول اي بي سي راځي ځکه دا په هيټ کې دی هغه بل کوټ چې دی هغه اخیر کې دی کابل سنټر چې هغه ځکه کابل سنټر روس ته راځي کابل سنټر باندې کلک کړه ټول کوټ تاسو کې خدا او زمون سره چې څنګه کول شو مونږ د جاوا سکریپ کوټ ویلی کو په کوم ځیونه کې مونږ لیکلای شو بل مونږ سره د کوم کوم سافټویرونو ضرورت دی نو په غیم کوی شروع چې باید اما کوم سافټویرونه چې مونږ سره په HTML CSS کې استفاده کول اما غو صحیح دی بل مو ویل چې مونږ څنګه کولای شو د HTML کوډونه هغه مونږ په جاوا سکریپ کې استفاده کو نو هغه مو هم زده کړ خدا خبره تاسو سره یاد بل ری چې تاسو بد د جاوا سکریپ کوډونه د سوري د HTML کوډونه تاسو جاوا سکریپ کې استفاده کوي نو باید په ډبل کوډ کې ولیکل شي که پام دی یو لاین کې نه لیکي هم ضرورت نشته ګور دلته ما دلته دلته زرا اعظم ګور دی چې ځلان دی دا ټول لیکل می پاکړ پس کدا سکرپټونه چې دا ټول می دي نه پاکړل نور چې دا سکرپټ دی دا سټایل ټګ می نه دی پکار دا می پاک کورنا او دلته لاندې هم دا سکرپټ نیم پاکړل دلته بیا ار می نه دی پکار او دا کوډ می هم دې نه پاک دا می پاکړ ټول می پاکړل ورنا
صرف دلته کې نه دي ځکه یو دا یو سکرپټ د پریدم دا سکرپټ نه پریخود او دلته کې زه src.slash دا جاوا سکرپټ کوډ دی او دام زه اخیر کې راوړم ځکه ښه طریقه چې دا هغه اخیر ده بس دی ځای کې دا همداسې دا کوډ همداسې نور صحیح دی بس په دې طریقې سره باید ولیکئ تاسو هره پیره چې کوډ کوئ هغه نور یعنی تاسو به دومره پوه شئ چې هر چیرته کوډ لیکی شئ دلته برم لیکی شئ تک د هیټ کې لیکی شئ اما ښه طریقه دا ده چې دلته که چیرې تاسو ټول کوډ یعنی اول کوشش وکړئ ټول کوډ په یو بل پیج کې ولیکئ یو بل پیج کې ولیکئ او هغه پیج لنک کوي هغه په دې اخیر کې لنک کوي پر سر کې ملنک کوي د سیسس باندې سیسس کوډ خو دا دونه درون نه دی دا کوډ چې دی لیک هیوی دی نو دیو جن دا په اخیر کې تاسو لیکي ما دا لیکل دي زنه کاپی کړل دا لیکل دي دي زنه کاپی کوم ہے کنٹرول سی دلته زرا غلم ګور دلته کې ما دلته دا لیکل وکړل دي زکه نه دی دلته زه ډاکومنٹ ڈاٹ رائٹ او دلته ما ډبل کوډ دلته ما ډبل کوډ کې واچولې دا کنٹرول وی او دلته زرا زم دي زیتا دس یو بل یو لاندې راوړم ورته کې دلته ودرېږه او یو انټرپریس کې تاسو تم دا کوډ کار شي به ته به دا کنټرول زیډ کم زه بدل تر راشم ګوره تیزی کې یو سیمی کولون پاتې سیمی کولون او کوډ دلته ما یو پیراګراف ولیکل دا پیراګراف شو دلته زه نور هم سلیکل ایټ کوم دا ما ایټ کړل دا لیکل مې دې ځنه کافی کړل کنټرول سی او دغه نن ما دلته کنټرول وی کبیر ته زوم کوم صرف زوم کوم تاسو کار شي ما دلته کې پر سو پیراګراف 8 کړل صحیح ده په ډاکومنٹ ډاٹ رائټ کې ما یو پیراګراف 8 ک کزه پیج کنټرول اس کما راشم دلته ګورځ داری پرېش کوم دا کوډ چې دی د جاوا سکرپټ کوډ چې دی ګور هغه ما سر دلته کې څه شو ما سر دلته کې ګور دا راغی صحیح شو دا کوډ دی زه دې دا ټول غواړم چې دې ټول باندې څه یو سټایل اپلای کوم مثلا دا ټول چې دی دې باندې سټایل اپلای کوم نو ته بس کار کوي دلته راشه دیز کې او دلته ځلې کما ډاکومنٹ دې اچټیمل کوډ استفاده کوم دلته او دلته ډبل کوډ سلاش زه غواړم ټول دلته کې ډبل کوډ دلته لیکم ټیکست الاین یا دا هغه یوز کوم مثلا ټول غواړم چې بولډ شي بی کا ټول بی ګور دا بی ټک دلته ډایرکټ رام غي خدا دې سره زه کنټرول سی کوم دلته په دې اخر کې دې اخر دراغلم دلته اخر تا دلته می کنټرول وی کې صحیح شو اغه ځنه می کاپی ک صرف دغه بی سی دی دلته ما دې زنه پاک او دام دې زنه پاک کوم یعنی بی ټک چې دی دلته بی ټک زما سر اوپن شو دې ته ضرورت نشته بی ټک زما سر دلته اوپن شو دلته می بیرته کلوز ک او دې په داخل کې ما دلته کوډ لیکل زه غواړم دا بولډ شي پیج کنټرول اس کرا شه دلته دا څنګه ته وکي کې ګور تاسو ټول لیکل تاسو بولډ شو نو دې جاوا سکرپټ کا وکتی ایتالیک کوي ایتالیک هم پام دی یو لاین کلیک کړه شه راشه دلته ورته آی ولیکا آی دلته آی ټاک بتا سر دلته کې اوپن شي دا به دې سنه سلیکټ کې دا به کنټرول ایکس کې څنګه دې کنټرول ایکس کو نو په ایکسټرنل پیج کې کړه تاسو دغه ټګونه څنګه سٹارټ کې بیرته چینج کوي تاسو په خپل داسې کیږي کلوز کیږي یعنی سٹارټ کې صرف اینڈ کیږي په خپل وګورې هم ایتالیک شو هم بولډ شو نو دا وزم سره جاوا سکرپټ چې جاوا سکرپټ کوډ موږ څنګه ایډ کوي شو او د ایچ ټی ایم ایل کوډونه په کې ایډ کوي شو کنه بالکل کولای شو مدا په ډبل کوډ کې تاسو لیکي نو دې پوری سوال پوښتنه شته دې پهلته ښه دیتا اول کې دا یو ډاټ رائټ ډاکومنټ بیا اګدا کو مارک موږ کله یو نن پاتو پرګرام باندې ما په ځینې کوم ادرس نه دلته کله ته نه نه خود ته ګوره دلته مون څنګه بیا کار خدا دې ګوره دلته کې دوم رځه پرې خود ګور لان دی راغی کدا بیا لري کم دا د سپیس ورکیږي پکې ګوره کدا بیا لري کم دا یو د سپیس ورکی کنټرول اس میک وګور دا لګ برزی اوس وګور بر راغی دی بی آر کار داو مون خدا خو صحیح دی یو ایکسٹرنل فائل دی بیرونی فائل دی صحیح دا بیرونی فائل دی کی مالا لیکل کڑی دی بیرونی فائل دی اما دا به اما دی اچٹیمل دی فائل سره لنک کڑے دی دلته لنک دی کنه دا صحیح دا دی اچٹیمل کوډو نه دی او دا زمون سره دی جاوا سکرپټ کوډ شو اما دلته کی الرٹ دی او دلته کی ما یو الرٹ جوړ کړه دی او دلته کی هم دا الرٹ هر چیز ته چتلی کی کوای شي پرس کما الرٹ دی بر سر کیو نکل دا پیج کنٹرول اس کا راشد تک کیو تاسو اول الرٹ تک کول کی کابل سنٹر او درته کو راول تاسو سره ایچ ٹی ایم ایل کوڈ راغی بیا بعد چې دم سره دی جاوا سکرپټ کوڈ نو دا اوس موږ سره چې څنګه کولای شو ایچ ٹی ایم ایل کوڈ ایټ کو نو ښه خبره او پاینل دی تر اوره سیدو چې باید موږ کوډ چې لیکو باید په بیرونی پیج کې بیرونی اول پیج کې کوډ لیکو او هغه چې لینک کوو باید دلته لینک باید دلته نہ په هیټ کې ولیکل شي نه په دشت میل کوډ نه بر ولیکل شي لیکل شي هم خطر طریقه نه ده دا به دې ځکه ولیکل شي سوال پوښتنه نشته